د خاري زرغونتیا لپاره په سګنی کال کې د هڅو پایل دا کال به په ټول ننګرهار کې 2.3 میلیونه نیالګي کېنول شي او پایلې د جلال آباد ښاروالۍ د باچا خان له مزاره د ښار په نهو ناحیو کې د 1.5 زره نیالګیو په کرلو وکړ. حدود 1.5 زره نیالګیو په نهو ناحیو کې کېنول. دا 1.5 زره به مستقیما د ښاروالۍ په مرسته باندې ترسره کېږي او همدارنګه به ولسونو سره کافی همغږي لا نورم رامنځته کېږي چې د نیالګیو کېنولو تر څنګ د دې حفاظت او همدارنګه ساتنه په ښه شکل باندې ترسره شي. خو خلک بیا د نیال شو نیالګیو پالل غواړي ځکه چې هر پسرلی د نیالګیو ایښودل پیلېږي خو ورته د مسؤولو چارواکو عامو خلکو نه پاملرنه ده چې نیال شوي بوټي له څو ورځو وروسته وچېږي. کله سپرلی راځي نو موږ په د زرګونو بوټو د کرلو شاهدان یو. نو د کرلو نه یې تشکری کوو چې هغه زیربته ادارې کړي لیکن پالنه ډېره زیاته مهمه ده چې وپالل شي. موږ ګورو چې پالل کېږي نه چې هم ولسونه هم حکومت دې ته باید یو پلان ولري. کېنولې 15 دقیقې وخت نیسي خو ښیرازولې بیا 40 کاله وخت نیسي. باید دا په نظر کې ونیول شي چې دا بوټی ما نال که دا باید څنګه ساتنه ترې وکړم دا باید څنګه وساتم. د جلال آباد ښاروال بیا سکال په نوې کېنول شو نیالګیو د ښار زرغونی دا ته ځکه هیله مند دی چې وایي د نیالګیو د شمیر پر ځای پاللو ته پام ډیر دی. د کمپلیکس بوټو ونو د ساتنې او پالنې لپاره موږ د سبزي دوه کسه کارکوونکي موظف کوو چې د دې نه پالنه وکړي او د دې په ساتنه کې او پالنه کې خپل مسؤلیت ادا کړي. د دې نه بغیر موږ په ښاریانو باندې غږ کړی د شورا د ښار د بیلابیلو برخو شوراګانو د گزر وکیل صاحبانو مدني فعالانو دوی ټول موږ ته ډاډ راکړی او په یو ژمنتیا او تعهد باندې دوی موږ سره دا خبره غوته کړې ده چې د دې نیالګیو ونو پالنه او ساتنه وکړي. تیر کال هم ننګرهار کې له 2 میلیونو ډیر نیالګي کرل شوي وو خو د نه پاملرنې له کبله یې د ښار په زرغونتیا اغېز نه و کړی او دا ځلې چارواکو د پاللو ژمنه کوي. سباون ساحل، روحي نیوز، جلال آباد.